علیکم مرګرو مونږ یو ویډیو جوړ کړی په پای نیټورک پسې او اوس په تاسو ویډیو وګورئ چې څنګه زموږ هرګز په ویډیو کې دا مقصد نه دی چې تاسو یا پای مه کوئ یا دا پای مان کوئ مونږ چې څه ځان له پته نشته چې دا خبره به رښتیا دی درې پیسو او که دروغ وي خو بس مونږ هم ډېر واړی دا ټولې کوي او هسې ویډیو مېنډ پنی جوړه کړې ده د انټرټینمنټ دپاره بس د یو پن دپاره ده نور وخت هم ضایع کول نه غواړم ورشئ ویډیو وګورئ څنګه چللی تر زویا دلته زما د حجرې ته ځان راورس او درته یو نوی ایپ سیما شا بزر کوه چې د سکندر په حساب دې زما حجرې ته ځان راورسولی بلې پته وایم شا 10 منټ بعد السلام علیکم څنګه چللی تر زویا راني واو کړه راني یاره بس اس کې زتا تو سیو نه وی ایپ سیما داسې چللی چې یو پای نتورک راوته پای نوم دی او هغه زه تاسو دې موبایل ته دروازه هغه اړ او دوه سی پیسې به وکړم داسې کنه اب بیا څه تخصیږي تقریبا په 1 لک په خصیږي یو او د ورځې یو او دی یا به تقریبا ستا چې نن سره شروع کی یو دوه دی او از راه شو پر دی وسته کما یو سل واره دا به داسې چل کومه چې تار از وتا سره ځان کنټیکټ کم پتا خو نه دغه نه سود کی خو دا کنه چې پرې کې څو ځان سره ته یې کی کنه نو ستا بړی یو داسې چل کومه سو کنه چې دا موبایل نه راغله تا ته دا و دا زرا ډاونلوډ کما دا پای نه پوا او هغه به ته کې پای نه پوا پای نه پوا به ته کې او ځینې وس روس تل سلیکټ سات پس لګم نور مرګری براول ما وی ته زه به دا پای وخه چې رضا سره یې نو زه موږ به اړي یو دا پیسې راشي دا پیسې و راځي ساري مش ګټ او وس راځه لکه دا والا د ترځي دا مې درلو کوه وس دا چلو کا پاک تلم شو مور کسان تو دعوت دری خبری شو رو کچ سونا تا دعوت کے خلق تو اے آبانا بتا کرور پتی کی گی امین چاہتا نا پدی دو دری امیش تکی بتا دا سی پیسا ہوگا بھی شیر دری پیت ون کی نیدی دی وہ سر سو پور مدیل بیمار دی ہاں کرا ما زمان یا ترس بیر گاڑ رہا تنیا نیت کئی ایک سرائی بشی بیر بیر سوئی جا مارا ایک سرائی سا کیا موے کا ویرس گار بیر بیر شاہ با اس بات بازا ترس بیر ستان رمو سر سایی چیگا کسان را وانا بچه استا استاد زمان شاگرد و ورزا السلام علیکم د ټریډ ویډیو څنګه چللی وعلیکم السلام دا ولې کوي دا ول خو ته دا و چې چا چا سره موبایل ما ته ولا چې دا دا ماشا الله راځه مړ نن دا ته ګټي زه خو چې بلې بوجو کې لا پیسې راوړې یو هفته پس د شپې 3 بجې میرکو تا سے چلو شو یارا تو لے چھ رنگ مت او کما یہ رکا 3 بجے دی بودے پا کا سخا دے سشی دی چا کا لو کو یا تا میرے ترس وی سچ
چل شي او دای پاک اس مسل راغلي کو تا باندې اترس بیا دې دې وی خو بار پای دې نه دان کړی زه ته تاري کو مې چې دا پای یې ان کې امارا تا ترس بیا سڑی پای یا لیا مارا مائی ستن دا رام لیو دا مائی کچھ تا سو پا پای چی بھی سڑی ایسا بیر ٹیم اٹیم کی رکار لکو رشبی دری بچی دی کرا مارا تا صحیح رکھو لاؤں صحیح رکھو لاؤں دا اور بیجی رکھتا گیا پسر یان کشا با اس یان کسا بھائی گورا پینزم یاش تے پاس رازت السلام علیکم ترس بیا علیکم سلام علیکم سلام علیکم نہیں کہا د پای هغه نور مجلس شو یا تاسو ډیر مودې غېمه هغه په چرته ته یو ځکه ما ریکو دی دی اړې ته یو دا مرګري مې ته پوسه کوم نو یا پای سنجي سر کتاب دی ما پینځه سو واړه دی وښه کنه پینځه سو واړه باندې دا و چې سپاتې نه کیږي ما دې تر ژوند ته پوسو چې سنجي سر کتاب په دا خو دې سي د کار دې چې دا کمپنی خو د امریکای رسو زمون خو دا او وی بکې دا تاسو لري دا غدار کړي یو وار نه ګذر کړي پینځه شپږ میاشتې ګزارې مې نورم دلې پینځه شپږ میاشتې درکړي تاسو په وایي څو ډېر مواړه ول دا به تاسو ګټه ډېرې ډېرې پیسې به وګټي او تاسو ډېرې پیسې ګټل نه واړې خو چې نه یې کوي یار بس ډیلیټ یې کوي لږ څه کوي کوم مړه لري تاسو به ستر دې ته وایي اوس ورته ته سمار په واکه ما ځای نه کول ما وړي او نو ځای دې دا نه څه کوي په ما یار دا دا زه ورځي خپانې شي ای ور ځای مړه نه سمار په دا مرګري مو ټول لاړ دا پای دا یا وزماله ما د دنیا شهر تقریبا 5000 مې برابر کړو خپل بچول مې موبایل یې سیبلا مې ما غستې او مور مې ما غستې او نو او ګټه ما راځي د خیر زبر ډیره پیسې وګټم دا دې په اور پړه خړه کې خپل کې دا په کیسه سوس کوي پرې دا ما دا پرې دا خپل کار او کوي زه به اړم ها ها یو کال پس یانکا ویانکا تک ورکا پای وګورم کې موسم ډیر پیسې ګټلې سره موټر لرم دې د سوي چلو پایانکا لکه دا وګانې کړې دې ام مارګرو د پای پیسې مکه نور کوي موسم ډیر ور دي دي دا ورکشه ورکشه ځا کاستې کنه هغه موته موته بل پای هغه نه کور چې ما شوره کړو دا هغه کاستې ما پیکو جوړ چې روانه خراب کړی ته وینه دا خو دې له ونه کړې دې بل پای کی خو شي مونږ پرې تخ خبره ده کنه مړه